زیه بیبی دلته څه کوې ترورې ته تر اوسه نه یې تللې دلته څه کوې ها نه زویه نه یم تللې راځئ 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 چې هغوی وژغورو راځئ سمه ده زر کوه زر کوه زر کوه زر کوئ راځئ چې وژغورو له دې ځای نه یې باسو سمه ده لږ ارامه اوسه ترورې ژوندی ده نښانه وړونکې ته دې ته وګوره زه ځم هغوی راغسمه ده ما خو تاسو ته وویل زویه چې موږ زاړه شوي یو خو یو له بل نه نه یې جلا شوي دا دی او دې لیدل بیا سره یو ځای شو خدای پاک په ما همدا رحم وکړه اشهد ان لا زلاله او ماشومان څه شوي دي ډاکټره هغوی نشته ماشه هغوی نشته زلاله او ماشومان یې له دې ځای نه به ولیدې ماشه ډاکټره هغوی هم دلته ول هو ماشه هغوی هم دلته ول ما ولیده فرید هم دلته نشته هغه ځناور هغوی تښتولی دي مه خفه کېږه ډاکټره دومره خو هېږو چې هغوی ژوندي دي ګوره ماشه سمه ده خو هغوی چېرته دي هغه پاست انسان هغوی بیا چېرته له ځان سره وتښتول او ورک شو ډاکټره آرامه اوسه چېرته چې موږ ته یې دا میښی و هغوی یې هلته بولي زلال کوم ځای وښوده ډاکټره هغې وویل چې شمالي لوري ته د قرادا ویروس مسکي هغه ځناور به ټول کسان هلته راټول کړي وي
سنګریانو څنګه جوړه کړه چې په مرکز کې دې کې پلاره مرکز خو دې کفاری ده پښتنې کول مو پرېږدئ خوشکه ژر کوئ دوی اجازه څه نه کوي خوشکه مو خوشکه مو نه څه غواړئ مو خوشکه مو خوشکه مو خوشکه دوی ولې څنګه راوستل سنګریان ماته ځای راشي چټیات مو وایا بیجان موږ هم همداسې غواړو که نه یو موټر را روان دی دوربین راکړه بله فرید دې څنګه دی هو هغه نه لرې لاړ شه اورم فرید ووژنه څه دا ته څه وایې ها ولې مه وایه ولې فرید نو اوس رسوا شوی ته یې پېژنې له سنګریانو سره مبارزه نشي کولی کله چې سنګریان په مرکز برید وکړو هغه وتښتېده د قدس له اردو سره د فرید کار خلاص شو دا د قدس د اردو پرېکړه ده فرید ووژنه ته څوک یې ها خاینه ته د چا کس یې بسته زه خاین نه یم اوس نو د قدس اردو تا نه غواړي فریده پلاره څه خبره ده زما د وژلو امر ورته وشو بیجان راکټیانو سنګریان وړاندې به پرېږدئ سمه ده قمندانه زه راکټ مکټ نه پېژنم ډارېږي بچیانو کامو را روان دی هغه مو ژغوري سمه ده راکړه زر کوئ ډزې وکړئ هغوی ووژنئ پلاره دوی لیونیان دي له مرګ نه نه ډارېږي همداسې را روان موږ دي یې مخه نشو نیولی ته موټر د شالارې ته راوله زه یو ځل سمسې ته سمه نه پلاره وګوره خاوند دې ستاسې ژغورلو ته راځي تا څه فکر کړی و البته چې راځي هو البته چې راځي ښکاره ده چې راځي تاسې پیدا کوي خو ژغورلی مو نشي ته څه کوې ځناوره Azalal, grane. Oažlala šuaj. Larčana. Larčana. A ti rašu grane. A grano mačano.
جانا ګرانې زما د خدای ډېر شکر دی تاسې وژغورل شوئ سمه ده هر څه تېر شول سمه ده ډاکټره حالت مو ښه نه دی څه نه حالت مو هېڅ خراب نه دی تاسې لږ ډار شوي یئ اوس نو خپل کور ته ځو ټول به بیخي بېرته ښه شئ انشاءالله ازر کوئ ازر کوئ ازر کوئ ازر کوئ پورته شئ ازر کوئ پاڅېږئ خپل کور ته ځو ازر کوئ هېڅوک هم نه دي پاتې فرید ځناور دلته نشته وتښتېده هغه وتښتېده چېرته وتښتېده موټر کې وتښتېده بیژن هم ورسره ده بیژن هماغه جلۍ ده چې زما د وژلو هڅه کړې وه چېرته لاړل ها ما وژغوره قمندانه مړ کېږم ومې ژغوره چې حال ووایم حال ووایه یوازې موږ دلته یو چې تا ژغورلی شو بې ځایه سرزوري مه کوه فرید بېرته خپل ځای ته لاړه ځای چېرته دی سمه ده زر کوئ پاڅېږئ پاڅېږئ زر کوئ زر کوئ راځئ چې کور ته ځو ودرېږئ فرید زر کوئ خپله خور دې ونیسه خپله خور دې ونیسه ته هم راپورته شه زر کوئ زما خپل کور ته ځو هلته بیخي ښه کېږئ څه خبره ده ته ودرېږه زما عایشه جانې عایشه جانې سترګې دې خلاصې که خلاصې که سترګې دې خلاصې که سترګې دې خلاصې که لور جانې لورې سترګې دې خلاصې که لورې سترګې دې خلاصې که لورې دا خو ستا حق دی ها نصیبه زر کوه پاسې که زویه زویه سترګې دې خلاصې که څه وغله که نه زویه څه خبره ده زویه ته تاسې څه وشول بچیانو زلا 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 په تاسې څه وشوه زلا په تاسې څه وشول زلا زلا ووایه څه وشوه بچیانو زر کوئ پاسېږئ زلا خبرې وکړه خیر دی خبرې وکړه زلا زر کوه پوه شه شه که نه ډاکټره موږ ته یې پیچکاري وکړه څه وایه موږ ته یې پیچکاري وکړه نه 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 داسې نشي کېدلی نه زلا زلا ډاکټره ډاکټره
چې دوی شهیدان شول. اسمت ورور څه وویل؟ یا ته لیروله شهیدانو پسې څوک نه ژاړي ګرانه. سمه ده؟ سمه ده. اوس نو دلته نشو پاتې کېدلی. هغه بلاوې سنګوریان دا ځای پیدا کوي. پلار مې رښتیا وایي مورې، له دې ځایه ځو. که اوس له دې ځای نه ووځو د سنګوریان په لاس کې غورځېږو بیژن. لږ نور هم باید صبر وکړو. دیلا بیژن ته باغچه کې چېرته ځان پټ کړه لورې؟ فریده ته دې هم تل خونه کې چېرته ځان پټ کړه. که سنګوریان دلته راغلل زه یې بېرته لېږم. مورې ته زه پوهېږم ځان څنګه وساتم. زه د کور بې ګناه مېرمنه یم. سنګوریان له ما سره هېڅ کار نه لري. زر کوه زه لاړه شه لورې. ته بې ځایه ټینګار کوې چې هم دلته پاتې کېږو. زما خبره نه منې؟ ستا ستونزه څه ده؟ ستا څېره نوره رسوا شوې ده. له سنګوریانو سره مبارزه نشي کولی. هغه کس ته وې غالب ته زما د وژلو امر تا وکړه که نه دیلا؟ ستا د وژلو امر د قدس اردو کړی فریده. ستا پر ځای یو بل څوک ګمارل شوی. ته چاته کار کوې خاینې؟ ما ته چا دا میخی دی؟ زما پر ځای څوک ګمارل شوی؟ د اردو لخوا ستا پر ځای زه ګمارل شوې یم فریده. څه خبره ده غفوره؟ ته د باندې ووځه. دا خو کنه به چې هغوی دلته راتلل. حرکات ونه کړې. څه نشته قمندان صاحب. اصلې همدلته پاتې شه. سمه ده قمندان صاحب. پاڅېږه دې خواته شه. زر کوه لرې شه. دې خواته شه. زر کوه. په ده څه وشول؟ فرید خاوند مې کور ته راغی. د کوټې دروازه یې بنده کړه. وروسته مې بیا د ډز غږ واورېده. په دې ځناور څه شوي دي؟ ته دلته څه کوې؟ ته د فرید مېرمنه پېژنې اصلې؟ د فرید مېرمنه؟ ته
ته د بشیر هغه ښځه چې فرید در سره په زړه واده کړی ته د زهرا بیجان مور یې که نه راته ووایه ته د یاسلین په نوم کومه لور لرې د هغې بړه په څه پوهېږې منظور جانې ته ما ته څنګه دا خبرې کوې زه په دې خبرو هېڅ نه پوهېږم ته دا انځور پېژنې اصلې اوس یې وخت نه دی هغه دې په جیب کې کېده زر کوه اصلې بشیر یو شتمن او زورور سړی و فرید خپل ورور بشیر سره یې لوی خیانت کړی د هغه مېرمن او لور یې هم ترې اخیستي بشیر قومندان ته داسې وویل خدایا یعنې بشیر زما پلار دی او د فرید مېرمن او لور زما مور او خور دی باور مې نه کېږي اصلې بشیر چې کومه کیسه وکړه هغه کلونه مخکې وه دا چې اوس هم هغوی ورسره شته او که نه په دې نه پوهېږو اصلې فرید زناور ته زما د خور او مور ځای معلوم و سمه ده ته زما په عمر کومه لور لرې زه هېڅ اولاد نه لرم لورې غفوره ته لاړ شه تاسې دواړه دلته پاتې شئ ته دلته پاتې شه راکټ دلته کېده زما د امر په تمه پاتې شه له دې ځای نه ژوندي نه شي وتلی که مقلن و ژوندی د قومندان سره ژوندی دی د زړه ضربان یې ډېر کم دی فریده فریده سترګې دې خلاصې که فریده فریده ولې فریده ولې دې داسې وکړل ها زه حال وایم د قدس د اردو په اړه مور دی خور دی هر څه وایم عسکرې ووایه د قدس اردو ترکیې کې سیلي پوله کې زه دې تباه کړم مړ نشه فریده پام کوه فریده ما ته هر څه ووایه زه دې ژغورم
حق روایې پیچکاري وکړه تاسې نه شي کېدلی سترګو په وړاندې مې غوږ ورځېده یو وغورځېده هېڅ مې ونه شو کړی هغه فرید څه نامر داسې وکړو زه د دې کار حساب یې ورسره حتمن کوم هغه ټوټه ټوټه کوم قومندان صاحب پیدا مو که قومندان صاحب خو سخت ټپي دی حرکت کولو پولې نه تېرېږو فرید غواړي چې موږ ته هر څه ووایي برید دی شاهینه اصلی حق ځای نه ووځئ زر کوئ حق ځای نه ووځئ اصلی له هغه ځای نه ووځه داسې نوار باید ما ته خپله مور او کور وښایي شاهینه داسې نه پرېږدم ما ته باید خپله کورنۍ وښایي ژوندی پاتې شهر څه بربادېږي سرداره زوی څه خبره ده سرداره څه خبره ده سرداره ځواب راکړه سرداره ته ښې سرداره قومندان صاحب څه خبره ده د فرید د تښتولو هڅه کوي سرداره زویه سرداره ووځه اصلي زر کوه نه راوځه دغه ځای نه راووځه دا ځل نشي کېدلی دا ځل ته خپله مور پیدا کوم ټولو باید ما ته خپله مور وښایي درته وایم حال ووایه مور مې چېرته ده زما ساتنه وکړئ نه خوشي مې که زر کوه اصلي زر کوه پام کوه لور جانې شیانو پوهېږي فریده د فرید بیولو ته راغلل که مړ شي نو د ټولو لپاره بښه وي ودرېږه اصلي ودرېږه اصلي ودرېږه خدای مو ووهه شاهینه تاسو ښه یې ښه یو قومندان صاحب ښه یو
ووهه. قومندان صاحب هڅه یې وکړه چې فرید وتښتوي خو اوس ستونزه نشته اړتیا ده چې زر یې روغتون ته ورسوو قومندان صاحب. سمه ده سرداره چورلکان د اوس پولې ته درلېږم هغه ابلیس دلته راغله. پوه شوم قومندان صاحب امن پر ځای کېږي. ستا ستونزه څه ده؟ د خدای لپاره ته څه کوې؟ زه مې خپله مور غواړم شینه، پلار او خور مې غواړم، خپله کورنۍ مې غواړم. نور نه پوه شه، ته ولې زما په حالت نه پوهېږې؟ عملیات خانه ته یې بوته قومندان صاحب. پوه شوم سرداره زویه موږ اوس د زلال خور او د ماشومانو جنازه خاورو ته سپارو. زه نه غواړم چې ډاکټر یوازې پرېږدم. نازه همالته ګرځي. کله چې د فرید د حالت په اړه پوه شو بیا نو هدیرې ته راشه. امن پر ځای کېږي قومندان صاحب. هغه پست انسان چیرته دی سرداره؟ دننه دی. ته څنګه یې ښې سرداره؟ ما څه کوې؟ د ډاکټر حالت څنګه دی؟ څنګه به بیا؟ حالت یې خراب دی، په سختۍ ځان کنټرولوي. که غواړي ته لاړ شه. څنګه؟ یو ځل د هغه عملیات خلاص شي پوه شو چې هغه ځناور په څه حالت کې دی. درمل ورته ورکړئ بیا د عملیات د کوټې نه وباسئ. د نیول شوي کس حالت څنګه دی؟ عملیات بریالی پای ته ورسېده خو 4 ساعته به په سخت حالت کې وي. که هغه نه ووته ژوندی پاتې کېږي. مه مړ کېږه فریده، پام کوه چې مړ نه شې. موږ ته باید هر څه ووایې. ټولې لارې د کنټرول لاندې ونیسئ. هېڅوک باید دننه رانشي. سمه ده پام کوئ. په خبره پوه شوئ؟ اوس نو علي اپو دروازه کې ودرېږئ او تاسو هم د ودانۍ شاته لاړ شئ. دا چې دا ځای دوی کله بند کړی نو په دې معنا چې کاکا مې اوس هم ژوندی دی. انشاءالله چې ژوندی به وي. دا عسکره مې باید وخته مرداره کړې وای. هغه عسکره تا پېژنې بیژن، له هغې نه لرې واوسه. زه لاړه شه لاره کې چېرته ماته په تمه شه. زه ځم کاکا دې ګورم بېرته راځم. سمه ده مورې. دیلا ترورې دلته څنګه راغلی یې؟ اندېښمنه شوم نورې. که هغه بس سړی هم دی خو زما خاوند دی. د څه په اړه خبرې کوي؟ زر کوه راځه. شیبه هم دلته ودرېږه. قمندان صاحب دیلا ترور راغلې ده. دا ښځه څوک ده؟ د فرید مېرمنه ده. د فرید مېرمنه؟ فرید خو خپله مېرمنه وویشتله، دا نو څوک ده؟ زه د رسمي نکاح مېرمنه یم، هغه د موقتي نکاح مېرمنه وه. کوټې کې پیدا کړ. ستا ماشومتوب مې چې ولیده ما وایه چې تا ته یې راوړم. کیدای شي ستا په درد وخوري لورې. د
منظور کې چې کومه مېرمنه ده هغه دې نه ده لیدلې؟ نه لورې سمه ده دا وړه جلۍ د فرید لور چېرته ده د لا ترورې اصلی همدومره بس دی کله چې بېرته ښه شو هر څه به ووایي سمه ده ښکاره ده چې دیلا نه پوهېږي مهرباني وکړه دیلا څه ویل غواړې هغه زه د خپل خاوند لپاره راغلی یم قمندانه هغه څنګه قدس اردو د فرید د تښتولو هڅه وکړي هلکانو ته خبر ورکړه سمه ده تاسې ټول ډېر پام کوئ اندېښنه مه کوه ماته یې پرېږده دیلا مېرمنې دلته بې ځایه مه په تمه کېږئ اوس هېڅوک نشي کولی له هغه سره وویني د جګړن خبره دې واورېدله بې ځایه مه په تمه کېږه صبر وکړه چې یو ځل یې وګورم وګوره زویه ځه ترورې ژوندی اوسې شاهینه امر وکړئ قمندان صاحب زر کوه جنازې ته ځو سمه ده قمندان صاحب زر کوه قمندان صاحب خیر دی زه له دیلا سره پاتې کېږم وروسته بیا راځم سمه ده اصلي خو هغه ښځه په څه نه پوهېږي بې ځایه پرې فشار مه راوړه سمه ده سمه ده قمندان صاحب بنده وخلاصه پرېږده بلې لومړي کار کې بریالی نه شوې فرید باید مړ شوی وای د مړه کېدلو په حالت کې و چې سنګریانو برید وکړ فرید اوس روغتون کې د کومه په حالت کې دی زه هم روغتون کې یم که فرید حال وویل نو ترکیه کې د قدس د اردو پلانونه او د ترکیې په سویلي پوله کې د القاعده د دولت د جوړولو کار له سخت ګواښ سره مخ کېږي ته د قدس د اردو د نوي قمندانې په توګه دا ګواښ لرې کړه او فرید ووژنه دیلا فرید بله د ځای نه په تابوت کې وویستل شي خپلوانو مې زنګ وهلی و ته څنګه په تمه یې که فرید ژوندی پاتې شي نو زه له هغه خاین سره ژوند نشم کولی غواړم چې د وروستي ځل لپاره هغه سره ووینم او یو څو خبرې ورسره وکړم جګړن سردار امر کړی ترورې د هغه څنګ ته هېڅوک نشي تللی ته ښایي څه ستونزه لرې أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون
ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى فنكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين فاضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن يسلم لوري ومي بخا تبا هیڅ کله هم خپل مور او خور پیدا نشي کړای لوري دا خو زما د خور کور دی هیڅ پوهه نشم دا خور دلته څه کوي دغه خپرونه د